سلامونه ملګرو رفیق صادق یم. نن د افسوسناک خبر سره حاضر یم. د ارشد شریف نه بعد یو بل هاتون صحافی صدف نعیم د عمران خان په جلسه کې شهید شوله. اول شهید شوله د ټول حقیقت نه خبرون تاسو موږ سره اوسئ. صدف نعیم چې د کوره نه راوتله، د صدف نعیم د ټول کور والا صدف نعیم ته ویل چې پلیز تاسو نن مزی توره شپه ده. خو صدف نعیم زړه کې ډیر زیات خواهش لرلو چې زه عمران خان سره میلاو شم او د هغه نه انټرویو وکړم. صدف نعیم چې کله د کوره نه وتله، په دې خواهش باندې ووته چې زه به عمران خان سره میلاویږم. صدف نعیم چې کله جلسې ته ورسېدله، لانګ مارچ ته ورسېدله، نو هغه عمران خان صاحب سره میلاو شوله چې د هغه نه انټرویو وکړله. د انټرویو نه بعد چې هغه د کنټینر نه راکوزېدله، نو هغه د کنټینر نه راولویدله او د کنټینر د ټیر د لاندې شوله. د هغې کنټینر د ټیر چې کوم کې عمران خان ناست و، او هغې کې هغې سره انټرویو وکړله. کله چې د کنټینر نه صدف نعیم صاحب راکوزېدله، نو هغه د کنټینر نه راولویدله او هغه شهید شوله. ملګرو، د هغې په حواله به درته نوي نوي اپډیټس راوړو. تاسو موږ سره اوسئ. که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي، زموږ چینل سبسکرایب کړئ. زموږ ورسره فیسبوک پاڼه هم فالو کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارو. د خدای په امان.